په چین کې سوداګرو ته د ټولو سوداګریزو قوانینو په هکله د افغان ولسمشر ژمنه. موږ سبا ډېرې یو غټه غونډه لرو د چین د سوداګرو سره، په دې کې به د چین صدراعظم د افغانستان په جمهور شرکت کوي، زموږ اقتصادي وزیران او د چین ډېر سرمایداران دلته را دعوت شوي. د نړیوال بانک لخوا افغانستان ته د پانګونې لپاره د آسیا په کچه تر ټولو بد هیواد بلل کېدل. او په شمالي وزیرستان کې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو بریدونه. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو السلام علیکم. نن پنجشنبه د روان لمریز کال د لړم اتمه چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 1 نیټې سره سمه ده. پام مو راګرځوم د دې مهال خبرونو ته. ویان عبدالصبور روفي: افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی په چین کې له یو شمېر افغان سوداګرو سره په کتنې کې ویلي چې د سوداګرۍ د ټولو قوانینو د بیا کتنې حکم یې کړی دی. هغه سوداګرو ته ډاډ ورکړی چې ټولې هغه نیمګړتیاوې او ستونزې به له منځه یوسي چې په هیواد کې د پانګونې لپاره ستونزې جوړې کړي دي. د افغانستان د سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي چې چین په افغانستان کې د ډبرو د سکرو استخراج ته لیوالتیا ښودلې ده. پام وکړئ په دې اړه رپورټ ته. چین ته د افغان ولسمشر د سفر په ترڅ کې د دواړه هیوادونو د سوداګرۍ یو فنی او تخصصي ډله جوړه شوې چې د سوداګریزو اړیکو د لا پیاوړتیا لارې چارې ولټوي. افغان ولسمشر په چین کې له یو شمېر سوداګرو سره په کتنه کې ویلي چې ټول سوداګریز قوانین به چاڼ کړي او هغه ټکي به ځینې وباسي چې د پانګونې مخې ته ستونزې جوړوي. موږ سبا ډېرې یو غټه غونډه لرو د چین د سوداګرو سره، په دې کې به د چین صدراعظم د افغانستان رئیس جمهور شرکت کوي، زموږ اقتصادي وزیران او د چین ډېر سرمایداران دلته را دعوت شوي دي. علاوه د رسمي محفل نه به دلته مجمع کېږي او په دې باندې به خبرې کېږي چې کوم فرصتونه هلته موجود دي او څنګه موږ پارټنران پیدا کولی شو چې هلته په افغانستان کې مشترکه سرمایه ګذاري وکړي. ټاکل شوې چې د جمعې په ورځ په چین کې د آسیا زره هیوادونه کانفرانس جوړ شي. په دغه کانفرانس کې به د افغانستان ولسمشر تر څنګ د چین لومړی وزیر او د آسیا زره کانفرانس غړي او هیوادونو لوړپوړي استازي هم ګډون وکړي. د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي دغه کانفرانس د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره ډیر اړین دی. یکی از تفاهم‌نامه هایی که عقد شد بین اتاق تجارت و صنایع افغانستان و فدراسیون اتاق تجارت و صنایع چین بوده که این تفاهم‌نامه یک آغاز خوبه به خاطر فراهم آوری همکاری ها میان سکتور خصوصی هر دو کشور، رشد سرمایه گذاری چین در افغانستان. افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی چین ته په څلور ورځني سفر تللی. هغه له چینی چارواکو غوښتي چې له افغانستان سره سوداګریزي اړیکې لا غښتلې کړي. هغه ویلي چې افغانستان د چینی پانګوالو لپاره مناسب ځای دی. درنو لیدونکو، همدا شېبه زموږ همکار احمد فرشاد صالح له چین څخه په مستقیمه توګه په لیکه دی. غواړم چې نن افغان ولسمشر اشرف غنی او ورسره پلاو له کومو چارواکو سره لیدلی دي او په کومو موضوعاتو خبرې شوي، نور جزئیات به له دوی څخه ترلاسه کړو. صالح صاحب سلام. صالح صاحب آواز می اوري؟ بله، صالح صاحب که آواز می آوره مهربانی وکړئ له موږ او لیدونکو سره د نن ورځې هغه موضوعات چې افغان ولسمشر اشرف غنی له چینی چارواکو سره کتلی دي او خبرې کړي جزئیات وړاندې کوي. تشکر. روز شما بخیر. همونګونه که شما می دانید، رئیس جمهور اشرف غنی احمدزی در سفر در یک از شهرهای دورتر از پایتخت کشور چین در چین داشتن که در اون سفر از یک شهر دیدار کردن که گفته میشه در 10 سال پیشین بازسازی و امان شده و چگونگی تجربه آوردن از اون به افغانستان و مدل گیری از این تجربه را آقای احمدزی خواست از اینجا بگیرد. از سوی هم امروز شما رستان افغان میگفتن که
چین و جمع کشورهایی است که 70% انرژی خود از زغال سنگ میگیره. بنابراین افغانستان یکی از جمع کشورهایی است که میتونه بر استخراج معادن زغال سنگ به چین کمک بکنه تا رابطه اقتصادی افغانستان و چین دو طرفه باشه. بنابراین به چین ها پیشنهاد داده شده تا بیان زغال سنگ خود از افغانستان استخراج بکنن و همچنان برای این که در کنار زغال سنگ برای پالایش نفت در افغانستان هم پیشنهادات از طرف حکومت افغانستان به چین سپرده شده تا اونا بیان در امر پالایش نفت استفاده بکنن. از سوی هم شما هم میدانیم که نشست سران قلب آسیا فردا در شهر بیجینگ چین برگزار میشه و این نشست سران کشورهای عضو قلب آسیا اینجا حضور خواهد یافتند و همچنان در کنار رئیس جمهور افغانستان و صدراعظم چین در این نشست حضور خواهد یافتند و روی موضوعات مهم اقتصادی، سیاسی و همچنان امنیتی بحث صورت خواهد گرفت که یکی از بحث‌ها بحث در مورد افغانستان و صلح و ثبات در افغانستان خواهد بود. بله سالی صاحب که پدی اړوان هم را ته وایسته دا چې افغان ولسمشر اشرف غنی سره ځینې سوداګر هم په دغه سفر کې ملتیا کوي، یوازې له ښاغلي اشرف غنی احمدزي سره دوی هم لیده کاته کوي او که دوی په یوازې توګه هم له ځینو چیني سوداګرو سره لیدلی دي، که په لنډو ټکو کې راته ووایئ. درنو لیدونکو د تخنیکي ستونزو له امله ونه توانیدلو چې له خپل همکار سره په دې اړوند موضوعاتو خبرې وکړو. زموږ همکار احمد فرشاد صالح و چې دوی هم په خپلو خبرو کې یادونه وکړله چې چین په اقتصادي برخه کې یعنی د ډبرو د سکرو له قانونو څخه ډیر استفاده کوي او په افغانستان کې هم لیوالتیا ښودلې تر څو وشي کولی په افغانستان کې هم دوی د ډبرو د سکرو قانونه وکیندي او هم افغانستان لپاره ګټور تمام شي هم چین لپاره. اوس درنو لیدونکو اوس هم راګرځو خپلو نورو خبرونو ته. همداراز نړیوال بانک افغانستان د پانګونې لپاره د ناوړه شرایطو لرونکو هیوادونو په سر کې راوستی دی. نړیوال بانک په خپل کلنی رپورت کې لیکلی چې افغانستان د پانګونې په برخه کې په 109 هیوادونو کې د ترسره شوي سروې له مخې 103 ځای خپل کړی چې په آسیا کې د پانګونې لپاره تر ټولو د بدو شرایطو لرونکی هیواد معرفي شوی دی. د مالیه وزارت هم دغه رپورت تاییدوي او وایي چې په افغانستان کې د پانګونې په مخ کې ستونزې موجودې دي. نړیوال بانک هر کال د سوداګرۍ او پانګونې لپاره د مناسبو او نامناسبو هیوادونو نوم لړ خپروي چې سږ کال د نړیوال بانک په کلنی رپورټ کې افغانستان په آسیا کې د پانګونې لپاره تر ټولو بد هیواد معرفي شوی. په دې رپورټ کې سنګاپور د نهم ځل لپاره د سوداګرۍ د غوره هیوادونو په نوم لړ کې ځای خپل کړی دی. د مالیه وزارت مرستیال مصطفی مستور وایي چې په افغانستان کې د پانګونې په وړاندې بېلابېلې ستونزې شتون لري او د نړیوال بانک وروستی رپورټ د افغانستان اوسنیو شرایطو ته په کتو اختینه بولی. در مجموع این چیزایی است که سبب شده که سرمایه گذار کمتر دل بکنه و اینکه سرمایه در افغانستان بیاره، بخاطر اینکه اگر این سرمایه را اون در کشورهای دیگه سرمایه گذاری کنه او یک آینده روشن در سرمایه گذاری خود. په افغانستان که در پانگوان سخد ملاتر اداره یا ایسا وایی چه خواهی دغه رپورت ډیر دقیق نوسی، خدا منی چه تیر کال په افغانستان که د پانګونې پراختیا د سیاسی کړکیچ تر اغیز لاندې وه. له څو کلونو را په دې خوا نړیوال بانک له افغانستان سره د سوداګرۍ په برخه کې د سامانونو د راوستو لپاره کار کوي، خو افغان حکومت اوس هم نه دی توانیدلی چې د مناسبو هیوادونو په نوم لړ کې شامل شي. نړیوال بانک په 109 هیوادونو کې 10 سوداګریز شاخصونه ارزولي چې تیر کال افغانستان د 115 اقتصادي هیوادونو په منځ کې 102 ځای خپل کړی و، چې د روان کال د راپور له مخې د 109 هیوادونو په منځ کې 103 لمبر ځای خپل کړی دی. راتلون که چهار شنبه بعد د 14 ولایتونو د ولایتي شوراګانو نوي غړي لوړه وکړي. مسئولین وایي چې د ټولو ولایتونو د ولایتي شوراګانو د نویو غړو د لوړې مراسم به نږدې 4 اونۍ وخت ونیسي.
او تر هغه وروسته به له هر ولایت څخه دوه کسان مشرانو جرګې ته معرفي کړي. شریف الله ویان د نورو جزئیاتو سره. د سیمه ایز ارګانونو خپلواکې اداره وایي د راتلونکې چهارشنبې په ورځ به د ولایتي شوراګانو بریالي غړي د لوړې مراسم ترسره کړي. د سیمه ایز ارګانونو مرستیال فرید مامونزی نن په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د لوړې مراسم په ټولو ولایتونو کې ترسره کیږي او دا بهیر به دوه یا څلور اونۍ ونیسي. دیارلس ولایتونه د روان چهارشنبې نه د تالیف مراسم ترسره کیږي. قانون کې کومه پیشبیني چې ورته شوې ده چې په 15 ورځو کې دی باید بیا داخلي انتخابات ترسره کړي، دوه داخلي انتخابات ترسره کړي. دا موږ پریښي دي ولایتي شوراګانو ته خپله چې په راس کې د ولایتي شوراګانو موجوده رئیس د هر ولایت او د حکومت په نمایندګۍ باندې یا د رئیس صاحب جمهور په نمایندګۍ باندې د ولایت مقام محترم والي صاحب هم ورسره ملګری و اوسیږي. امیدوار یم چې په روان دو هفتو نه ونیسه تر څلور هفتو پورې د تالیف مراسم انشاءالله تکمیل شي. ښاغلی مامونزی زیاتوي چې په لومړیو 15 ورځو کې به هر ولایتي شورا د خپل منځي انتخاباتو په نتیجه کې دوه تنه د اداري هیئت او د سناتور په صفت مشرانو جرګې ته معرفي کړي. خو د ولایتي شورا د انسجام رئیس دا بهیر د کړنلارې د نه تصویب له امله د ستونزو سره مل بولي. تا چهارشنبه آینده توقعی می رود که طرز العمل انتخابات هیئت اداری و همچنان انتخاب یکی از اعضای شورای ولایتی به حیث سناتور او تهیه شود و بساس از او انتخابات صورت بگیره. د 1993 کال په انتخاباتو کې د هیواد له ټولو ولایتونو څخه ولایتي شورا ته شاوخوا 2500 کسان کاندید وو. د ولایتي شورا د نتایجو له مخې چې د روانې اونۍ د شنبې په ورځ اعلام شوې، د هیواد ټولو ولایتي شوراګانو ته 458 کسان بریالي شول چې 90 مېرمنې دي. بهرني خبرونه به له شمالي وزیرستان. بیا هم خرغلس د هم اقتصادي خبر. د صنعتکارانو د اتحادیې مسؤلین وایي د کابل او بیجنګ ترمنځ د اړیکو پراختیا د افغانستان په ګټه ده. خو دوی له ولسمشر راغواړي چې له چین سره په اړیکو کې داسې پالیسۍ غوره کړي چې له کورنیو تولیداتو څخه ملاتړ وشي. د صنعتکارانو د اتحادیې مسؤلین وایي د دې پالیسۍ په تطبیق سره به افغانستان له مصرفي حالت څخه وژغورل شي. نور حال یې د اسلام حجاب په رپورټ کې. په داسې حال کې چې افغان ولسمشر د یو لوړ پوړي دولتي پلاوي په مشرۍ د چین په سفر بوخت دی. د صنعتکارانو ټولنه له حکومته غواړي چې له دې هیواد سره اړیکو کې د کورنیو تولیداتو د ملاتړ مسأله هیره نه کړي. دا اتحادیه له ولسمشره غواړي چې چینایي پانګوال افغانستان کې پانګونې ته وهڅوي سو افغانستان له مصرفي حالت نه وژغورل شي او په یو تولیدي هیواد واوړي. که مونږ د چین د تجارت د رونق په خاطر باندې په افغانستان کې د هغه سره قرارداد وکړو نو دا به زمونږ د څه صنعت چې دا به هم د منځه وسي. زمونږ خواسته یا غوښتنه همدا وه چې مونږ ټولې دنیا ته اعلان وکړو چې په هره برخه کې دوی سرمایه ګذاري کوي، راځي چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. دا د افغانستان د کاریابۍ دپاره یا د اقتصاد د حمایه په خاطر یا خپله د افغانستان د مخ په وړاندې یا د ترقۍ په خاطر باندې دا یو مثبت رول لوبولی شي. د صنعتکارانو اتحادیه وایي ژر به یو حمایوي پالیسي جوړه او ولسمشر ته یې وړاندې کړي تر څو د دوی په وړاندې شته ستونزې حل او په سکتوري وزارتونو کې د همغږۍ لامل شي. په افغانستان کې یوه پالیسي اقتصادي جوړه شي، کم مکلفه چې د هغې په مقابل کې وزارت تجارت هغه باید ادا کړي، کم د ده په مقابل کې چې مسؤلیت د وزارت مالی هغه باید ادا کړي، کم چې د وزارت اقتصاد هغه باید ادا کړي. د هغې نه وروسته یعنې دا خلک راضي په افغانستان کې سرمایه ګذاري. د صنعتکارانو ټولنه وایي د پخوانی ولسمشر حامد کرزي په دوره کې د کورنیو تولیداتو د نه ملاتړ له کبله صنعتکاران له ګڼو ستونزو سره مخامخ وو. او اوس هم د افغانیو پر وړاندې د ځینو بهرنیو اسعارو بیا. یو امریکایي ډالر 55 افغانۍ 60 پوله، یو یورو 2 افغانۍ 10 پوله، یو انګلیسی پاوند 90 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ 50 پوله، زر ایرانی تومان 10 افغانۍ 60 پوله او زر پاکستانی کلدار 1595 افغانۍ.
درنو لیدونکو سپورتي خبرونه لا پکتیا څخه پیلو چې یو سپورتي لوبغاله ګټه اخیستنه ته وسپارل شو خو تر یو لاندې دنه بیا هم خلق لاس دا هم څو سپورتي خبرونه د آلمان په مالی مرسته په پکتیا کې د یو سپورتي لوبغالي د جوړولو چارې بشپړې شوې. دا لوبغالی چې د پکتیا ولایت د سمکنیو په سرحدي ولسوالۍ کې په معیاري بڼه جوړ شوی په یو وخت کې د زر نندارچیانو د ځایولو وړتیا لري. د سمکنیو چارواکي وایي وړاندې تر دې په دې ولسوالۍ کې د لوبو لپاره مناسب ځای نه و. له پکتیا څخه د اصیل ازازي په رالیږلې رپورټ کې به نور جزئیات وګورو. په پکتیا کې د آلمان هیواد د عامه پروژو په لړ کې یوه هم د پکتیا ولایت د سمکنۍ په ولسوالۍ کې د ورزشي لوبغاړي پروژه وه چې د یو میلیون ډالرو په لګښت بشپړه او ګټې اخیستنې ته وړاندې شوه. د پکتیا سرپرست والی د دې ولایت د بېلابېلو برخو په رغولو کې د آلمان مرستې وستایلې. په همدې وخت کې د سمکنۍ ولسوال وایي چې تر دې وړاندې په دې ولسوالۍ کې د لوبو لپاره ځانګړی ځای نه و. هغه د ولسوالۍ د پوهنې له مدیریت او د ښوونځیو له ادارو وغوښتل چې ځوانان ورزش ته وهڅوي. په مشرانو جرګه کې د پکتیا استازی هم د سیمې له اوسیدونکو وغوښتل چې خپل اولادونه سپورت ته وهڅوي. د چارواکو په خبره د لوبغالی د فوټبال، والیبال، باسکټبال، ځغاستې او یو شمیر نورو ورزشي لوبو ترسره کولو لپاره ځانګړي ډګرونه لري. د وردګ ولایت په نرخ ولسوالۍ کې د والیبال درې ورځنی تورنمنټ پای ته ورسید. په دغه تورنمنټ کې د درویشتو ټیمونو ګډون کړی و. د دیحیات او ولسوالۍ ټیمونو پای لوبې ته لاره پیدا کړه چې په پای لوبه کې د دیحیات لوبډلې د ولسوالۍ لوبډله ماته کړه او د دغه تورنمنټ اتلولي خپله کړه او د ولسوالۍ ټیم دوهم ځای خپل کړ. د نرخ ولسوالۍ د وردګ ولایت له ناامنه ولسوالیو څخه شمیرل کېده او ځوانانو ته د سپورت هیڅ ډول زمینه برابره نه وه. د دغه ولسوالۍ ولسوال محمد حنیف حنفي وایي اوس په دغه ولسوالۍ کې په بشپړه توګه امنیت ټینګ شوی او ځوانان کولی شي خپل ورزش وکړي. د آی ټی اف ښوونیز سیمینار نن د آی ټی اف ټولنې لخوا له سلو څخه د زیاتو لوبغاړو په حضور کې په داسې حال کې پیل شو چې د افغانستان د تکواندو د آی ټی اف فدراسیون دا پروګرام غیر قانوني بولي. د تکواندو د آی ټی اف ټولنې رئیس دین محمد شیرزی د دې کار دلیل له دوی سره د افغانستان د آی ټی اف فدراسیون نه همغږي او په خپلو وعدو نه عمل کول بولي. بلخوا شعیب رحمانی د هیواد د آی ټی اف د فدراسیون رئیس وایي چې له دې پروګرام څخه فدراسیون خبر نه دی. او وعده هایی را که رئیس فدراسیون تکواندو آی ټی اف با ما کرده بودن و در ساختن وقتی که مسائل انتخابات شد و شخصا ما خودم آنقدر که کمک کردم اما ناجوان مردانه بگویم با وعده های خود وفا نکردن. دوستایی که هده های خارج از امکانات کردن اینا پروگرام های شخصی داشتن که به عنوان پروتکل امضا شود که در انجمن ما کسی دخالت نکنه اما این خلاف قانون است. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. کابل ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 18 ټیټه 4. هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه 6. مزار شریف ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 18 ټیټه 9. جلال آباد ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه 14. کندهار ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 8. او په پای کې غزنی ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 18 ټیټه 4 درجه اټکل شوې ده.
ډیر قدر منلیدم کوز موږ د دې مهال خبرونه په آریانا نیوز کې په آریانا کې په هم دې پای ته رسیدي. خو په آریانا نیوز کې په لنډو شیبو کې بیا هم ستاسو په درانه چوپړ کې چې په ترڅ کې به لزان سره میلمه هم ولرو چې د افغان ولسمشر اشرف غنی احمدزی د سفر په حق له هغوی سره باس ولرو. لملتیا مننه کوم.